کندهار ته د ایران او ایټالیا پر سیلانیانو سربیره د چین د سیلانیانو نکسیزه ډله ورغلې ده. د یاد ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس انعام الله سمنګاني سیلانیانو ته د بشپړ امنیت ډاډ ورکړی دی او د کندهار د ځایي مسؤلینو په خبره چې په دې وروستیو کې کندهار ته د بهرنیو سیلانیانو ورتګ ډیر سوی دی. د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایوي رئیس او ورسره مل پلاوي هلمند ولایت ته سفر وکړ. پرون شنبه د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایوي رئیس او د ولایتونو د کرکټ میدانونو اکاډمیو مسؤل هلمند ولایت ته سفر وکړ. اجرایوي رئیس نصیف خان د هلمند کرکټ لوبغاړي څخه د لیدنې پر مهال خوښي وښوده او یادونه یې وکړل چې یاد لوبغاړي به په ملي معیار جوړوي او د کرکټ د لوبو لپاره به یې آماده کوي. د نوموړي په خبره ډیر ژر به د هلمند د لوبغالي او کرکټ روزنیز مرکز کې نور معیاري کارونه هم پیل کړي ترڅو په راتلونکي هلمند د لوبغالي او اکاډمۍ له اړخه هیڅ ډول ستونزه ونه لري. د کونړ نورستان لوی لارې په اوږدو کې د واما اړوند د کوردر پل د جوړولو چارې پیل شوې. د نورستان ولایتي چارواکي وایي چې یاد پل څه موده مخکې د سیلانیانو له امله په بشپړه توګه ویجاړ شوی و چې د 25 میلیونو افغانیو په لګښت به د 2 میاشتو په اوږدو کې بیرته په اساسي ډول ورغول شي. د اطلاعات او کلتور وزارت د ګرځندویو مالیې او اداري مرستیال د توریزم نړیوال سازمان د بلنې پر اساس د ګرځندویي نړیوالې ورځې په مناسبت 2 ورځني کنفرانس کې چې د سعودي عربستان په کوربتوب ریاض ښار کې ترسره شو ګډون کړی دی. په یاد کنفرانس کې د 120 غړو هیوادونو استازو، چارواکو او کارپوهانو ګډون کړی و. د منځنۍ اسیا هیوادونو د مشرانو او جرمني لومړي وزیر په یوه ګډه خبرپاڼه کې ویلي دي چې یو داسې سوله ییز او باثباته افغانستان ته ژمن دي چې د بشر په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونه پکې تامین وي. د کرغیزستان، ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان، کرغیزستان مشرانو چې برلین کې د جرمني له لومړي وزیر سره د منځنۍ اسیا او جرمني ترمنځ د اړیکو په پراختیا ګډه غونډه ترسره کړې. په ګډه خبرپاڼه کې افغانستان کې د ټولو قومونو، مذهبونو او سیاسي ډلو په ګډون د یو ټولګډون حکومت پر جوړېدو ټینګار شوی دی. خبرپاڼې په حواله افغانستان کې دایمي سولې ټینګښت لپاره د افغانانو حقونو ته درناوی او اقتصادي بیارغونه اړینه ده.